د سړی ذات ته نقصان ورسی نو په دغه کې بیا دغه مثالی پولیس چرته مثالی پولیس نشي پاتې کېدی بلکې دغه ټوله اداره او دغه ټوله اپرات چې کوم دی راغې سره بدنامیږي څومره پولیس حضرات چې زما مخامخ ولاړ دي ټول زمونږ محترم دي ټول زمونږ د زړونو سرونه دي هغوی دې دا خبره بده نه ګڼي چونکې په دې موقع باندې زمونږ مخې ته ولاړ دي خو په دې پولیس ډپارټمنټ کې د آی جی نه راواخله او د سپایي پورې داسې خلک شته داسې افراد شته چې هغوی کله د رشوت بازار هم ګرم کړی وي ماورای عدالت چې کم دی په حوالات کې هغوی تشدد هم کوي هغوی ظلم او بربریت هم کوي هغوی جبر هم کوي نو د هغې خلاف که نن مونږ او تاسو اواز پورته نه کوو نو سبا له به د قیامت په ورځ باندې د الله تعالی په دربار کې مونږ هغه ته د جواب ورکولو قابل نه جوړېږو نو زما عزتمندو مؤمنانو مسلمانانو وروڼو د خپل خیبر پښتونخوا د حکومت نه د وفاقي حکومت نه د پاکستان تحریک انصاف د ذلي مشر په حیثیت سره زه په بانګ دول دا مطالبه کوم چې پرون د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی د هغې پولیسو د معطل کولو اعلان کړی دی نو معطل کول څه سزا نه ده بلکې 15 ورځې بعد به هغه دوباره بحال شي او هغوی به تنخواګانې اخلي نو موږ او تاسو ته بالکل دغه معطلي چې کوم دی منظوره نه ده بلکې پلپور مونږه د دغه ملوثو افراد ټرمینیشن غواړو او د ټرمینیشن سره سره چې کوم دی هغوی ته داسې سزا ورکول چې کوم دی دا مونږ غواړو چې هغه نشانې عبرت جوړ شي او بیا دپاره د یوې ادارې یو پرد هم د چا سره داسې قسمه ظلم بربریت او شور نه کوي ملګرو زه چونکې د پاکستان تحریک انصاف د نمائنده په حیثیت دلته ولاړ یم خو زه په دې خبره کې څه شرم نه محسوسوم حق وینا چې کوم ده دا په هر مقبانه ویل پکاری زکاغه او شاعر وای زوانی به جذبه کلمه سروری اما گرم به احساس کلمه تنوری اما هیڅ خبر نه ده که په دار شما زه خو به حق وایم منصوری اما انشاءالله ولعزیز انشاءالله ولعزیز هغه اپرادو تا څوک چې په دې کې ملوث دي هغې دې هم دا خبره واوري چې تر څو پورې ستاسو دا دهشتګردانه عمل دغه شان تجاري وي نو هر یو سړی په دې خاوره باندې بیا منظور پښتین دی هر یو سړی بیا د منظور پښتین ملګری دی انشاءالله په دې محفل کې به هر یو سړی په منظور پښتین پسې رست رواني او د دې قوم د ازادانه ژوند تېرولو دپاره به بیا لاس پورته کوي ځکه هغه یو شاعر وایي چې مونږ په داسې خاورو کې د ژوند خړپوسي کړي دي مونږ په داسې خاورو کې د ژوند خړپوسي کړي دي چېرته چې د ګور مړي هم ننګ کوي نو انشاءالله ولعزیز انشاءالله ولعزیز زمونږ امید دی زمونږ توقع ده چې حکومت وقت د پاکستان تحریک انصاف صوبائی حکومت او وفاقي حکومت به پلپور دغه خلکو ته سزا داسې سزا ورکوي چې هغه به نشانې بد جوړېږي که چېرې هغې دې ته سزا ونه کړه اول به زه یم او بیا به زما د پاکستان تحریک انصاف هر یو کارکن د خپل حکومت خلاف چې کوم دی په دې روډونو باندې ولاړ وي ځکه مونږ ته د انسانیت تذلیل نه دی پکار مونږ ته د چا عزت نفس نه دي مجروح پکول پکار حکومتونه خو تلونکي راتلونکي سیزونه دي بیا به راشي لار بشی خو ما ته د خپلو عوامو د ازادانه ژوند تېرول پکار دي ما ته د خپلو عوامو د حقوقو دپاره هر میدان ته راوتل پکار دي ملګرو وخت مختصر دی الفاظ ډېر زیات دي ستاسو د ټولو ملګرو د زړه له کومې شکریا ادا کوم چې کومو ملګرو په دې جهاد عظیم کې سا واغسته د خپل زړه اواز د الله تعالی دربار ته ورسو انشاءالله ولعزیز د دې اجر به الله په خپله ورکوي په دې یو شعر سره خپل الفاظ ختمول غواړم او هغه ظالمانو ته ویل غواړم چې ظالم ته که ډېر ناز وي په دارونو په دامونو ظالم ته که ډېر ناز وي په دارونو په دامونو په ظلم په وحشت په زولنو په زنځیرونو خو زمونږ د حق پرستو لیونۍ فیصله دا ده یا سر د تیغه تېره او یا معراج د ارمانونو دا او ذاکر بھائی چې څوک هم راځي نو هغه د دو منټ سیوا ټایم ماخلی نو زه زاهد صاحب ته بلنه ورکوم چې هغه هم خپل خطاب وکړي اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زما تڑلی لاس او ستا درنی درنی سپیڑے زما تڑلی لاس او ستا درنی درنی سپیڑے یو رس خوب جانانا دا حساب کی راولما دا ٹولو نمخ کے پا سٹیج باندی والال
انتہائی معزز مشران په پینډال کې ولاړ نوجوانان سپندروبو ظلمو ستاسو مونږ شکریہ ادا کوو چې په یو شارټ نوټس باندې تاسو خپل قیمتي وخت وستو رالی او د دې ظلم خلاف په دې احتجاج کې شرکت هم وکړو. زما یقین دی او دا مې ایمان دی چې انشاءالله تاسو د کم ظلم خلاف راوتی ای ستاسو په عمل نامه کې به نیکۍ لیکلی شوي. باقی زه زیاته خبره کول نه غواړم. زما مشران ولاړ دي هغو به خبره کوي خو صرف دا یو وینا کوم د دې جلوس د دې احتجاج د دې عوامو راوتلل مقصد دا دی او هغه مقصد مونږ واضح کول غواړو چې کم نوکر پیشه دی هغه که د هر ادارې سره تعلق لري هغه که په هر اداره کې افسر دی خو زه یو دا میسج ورکول غواړم د دې خپلو عوامو په نوټس کې دا میسج راوستل غواړم چې مونږ په دې ملک کې د یو آئین ته د یو قانون ته ژوند تیرو. هغه آئین د امیر دپاره هم دی هغه د جابر دپاره هم دی هغه د نوکر پیشه دپاره هم دی د عوامو دپاره هم دی. نو لهذا دا آئین دا هیڅ یو افسر ته اجازت نه ورکوي چې ته په خپله وردۍ کې ته په خپله افسرۍ کې مست په داسې یو نشه کې ته یو داسې ظلم وکړه چې د هغې ظلم خلاف د هغې ظلم بیا غندنه کول د هغې ظلم بیا ته مخنیوی کول تا ته مشکل وي. نو مونږ تا ته دا وایو اے ریاسته اے د نوکر پیشه اے افسره ته د پاکستان د آئین او د قانون لاندې نوکر یې هغه که په هر اداره کې یې هغه که د هر ادارې سره تعلق لري. لهذا د دې وجې نه مونږ دا وایو چې د ټولو نه مخکې انسانیت پرست دی چې انسانیت نه وي نو لهذا د انسانیت تذلیل دې بند کړی شي. لهذا زه خبرې کول نه غواړم. یو ځل بیا تاسو ته وایمه چې اے ریاستي ادارو اے ظالمانو اے هغه ظالمانو چې تاسو په وردۍ سره خپل طاقت استعمالول غواړئ د چا بې عزتي کوئ. لهذا ستاسو هم بچي شته ستاسو هم رونه شته دی. لهذا که دا ظلم دی ریاست دی وردۍ او دې قانون بند نکو نو نن خو چې کم دی دا خلک راوتی دی سبا به د دې نه ډېر خلک وي بیا به نور هم ډېر خلک وي بیا به ریاست ته قانون ته داروکا وقل جوړه بیا ګرانه شي. لهذا زه یو ځل بیا دا میسج ورکول غواړم چې اے ریاسته اے قانونه د دې ملک دپاره چې څنګه زما دپاره دا آئین دی او قانون دی د ستا دپاره دا آئین دی او قانون دی په دغې آئین او قانون په دایره کې دنده خپل اختیارات استعمالوه. ډېره مننه وسلام. ما مخکې مو چې تاسو راځئ نو لږ ټایم کم اخلئ. زه صادق سوشل ورکر هغې ته بلنه ورکوم راشئ چې خپل خطاب وکړي. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہم امن چاہتے ہیں ظلم کے خلاف. اگر جنگ لازم ہے تو پھر جنگ ہی صحیح. ظالم کو جو نہ روکے وہ ظلم کے ساتھ ہے. قاتل کو جو نہ ٹوکے وہ قاتل کے ساتھ ہے. ملگرو ستاسو جذبیتا ستاسو جرتتا ز سلام پیش کوم چنن تاسو دے دی ظلم خلاف بہر را ہوتا ہے. کما واقعی چی پتہ کال کی شوی دا دغی واقعی مونگا پسخت ٹکو ماندی غندنا کو او مونگا پنی خبر ماندی پوی دل پکار دی چی دا واقعی دا سویا واقعی ندا ندا واقعی دیو سو اپرادو یا دیو سو پولیس والو نا احلی دا بلکہ دی ریاست پا منظم طریقہ ماندے پا منظم ڈول ماندے دی عوامو خلاف یا سلسلہ شروع کلی دا تا جبر او دا ظلم دینا مخی کمونگا او گورو نیاو یاو معذور سڑے دے ٹیم پکاٹ کے اسو حرکات کئی دغا پولیس آغا نسی اپا آغا ماں دے جبر کئی او آغا وجنی دغا شانتے کہ او بلا واقعی زنگو مخیتا دا پس آہیوال کے دا ماشومانو مخیتا دا آغی مورا پلا روشتلے کی گی دا یو ظلم دے دغا شانتے پرون پا بلوچستان کے ستالی بلمان راوتی دی دا آغوی دا پر حق دا پر راوتی دی دا آغوی مطالبہ دادا چھ مونگتا دا سہولیات راکڑلے شی الا موږ آنلاین کلاسز اخلو خو دغه پولیس ډپارټمنټ دغه ریاست په هغوی باندې ظلم کړی دی په هغوی جبر کړی دی هغوی گرفتار کړي دي په هغې سره نه گرفتار کړي دي او هغوی تر اوسه پورې په حوالاتو کې بندي دي. ملګرو موږ له پوښتل پکار دي چې د ریاست کردار څه شی دی. په یو طبقاتي معاشره کې د یو ریاست کردار دا وي چې هغه د
سرمایداری طبقی هغه زوروري طبقی دغه د مفاداتو تحفظ وکي او یو غریب طبقه چې دا هغه دباو کی لکه یو خیر سړی ویلو چې قانون د وندل هغه جال دی چې طاقتور د وښلې وزته خو غریب هغه راشي کمزور راشي پای کې ون خلی دغه شانته د ریاست د دې د ادارو همدا طبقاتي کردار دی دغه طبقاتي دی موږ له پکار دادی چې د دې جبر خلاف یوازې د پولیس جبر نه دی دلته نور ډېر جبر دی دلته د بیروزګارۍ جبر دی دلته کې تعلیم جبر دی تعلیم نشته دی دلته د مهنګایي جبر دی دلته د صحت سہولیات نشته دی دا یو جبر دی د دې جبر خلاف موږ ټولو له بغیر د څه پاټۍ نه بغیر د څه نسل او د نور څه تعصب نه موږ را یو ځای کېدل پکار دی موږ له به مستقل بنیادونو باندې خپل جدوجهد چې دی هغه هغه نظم کول پکار دی او قلم چې داسې واقع کېږي قلم چې د عوامو سره ظلم کېږي موږ به دلته راوځو موږ به خپل آواز پورته کوو ډېره مننه دا صادق صاحب سوشل ورکر زه ډاکټر صاحب ته بلنه ورکوم خو ډاکټر صاحب ټایم بلک کم اخلي ځکه چې تاسو ماشاءالله جذبات هم هغه دي احمد امون صلی علی رسوله الکریم اما بعد فوز بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ان الله لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم ډیرو ګرانو خاغل